سلامونه ملګرو ټولو لیدونکو ته او اوریدونکو ته ډیر زیات سلامونه او الله دې وکړي چې ټول سره ورو جوړېستي. دا چې نن ورځ خبر شول چې په خیر سره په تذکیرو کې د افغان او اسلام کلمت باندې ولیکل شو او د تذکیرو د پیل لړۍ پیل شوې ده، نو ډیر زیات خوشاله یو او ټول هیوادوالو ته مبارکي وایو. من هم نن د راساس عبدل په حجره کې کنه راټول شوی ستو سره، او دلته نن څوک میلمه ده؟ بهرام جان. بهرام جان زموږ د هیواد یو تکړه سندرغاړی ده او خو ولسی سندرې وای، نو وروسته به تاسو ته هغه سندرې وای. خو د هغه نه مخکې ځکه دوه ځلې موږ همداسې میوزیک ته راسن شروع وکړله د میوزیک څخه، نو خبرې هم نه وی کړي، نو بس هغه ټولو هیوادوالو ته بیا سلامونه او نیکې هیلې. مخکې راسا صاحب دلته ناست دی، زه هغې ته مړم بیا ما به هغه همداسې به خبرې کوو. نو اوس دا څنګه ته نجیب ازنوستم راشه ملګري مزه شوي دي؟ بس ټول ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې. الله دې وکړي چې ټول خوشحاله او روغ اوسئ د خپل فامیلونو او خپل کورنیو سره، خپل دوستانو سره. نو الله هم خوشحاله لرم. دوستانو بورا صاحب مخکې ویدوم شیر کړی وه، تصادفي زموږ نن داسې یو ماحول دی چې زموږ د هیواد یو تکړه سندرغاړی چې واقعا ملي او محلي سندرې او دغه د وطن سندرې ډېرې ویلې دي، هغه زموږ نن میلمه ده. خو فعلا موږ همداسې بورا صاحب موږ غوښتل چې راځي او همداسې بدون د هغې د موسیقي نه یو څو خبرې وکړو. مالا بالکل سمه ده، همدا یو څو خبرې به وکړو. نو دوستانو مهمه خبره په نننۍ په د نن ورځې زموږ دغه ده چې دغه د الکترونیکي تذکرو لړ پیل شو، او دا یو د مبارکۍ پیغام دی او دا د خوشحالۍ زیری دی. او بالکل په دې کې به خصوصا چې د افغان او د اسلام کلمه ذکر شوله، اوس یو بل شته بوله پام کنه، لکه چې اوس ټولو پښتنو ته خاص کر باید دلال شي او خپلې تذکرې واخلي او یوازې پښتون پکې باید ولیکي، داسې نه چې اوس څوک پکې شینواری لیکي او څوک پکې مومن لیکي او څوک پکې زازی لیکي او منګل پکې لیکي. دا کار دی نه کوي، ټول دې پکې صرف یو پښتون ولیکي او ټول دې واخلي، ځکه چې زبانی صاحب ډېرې مهمې او اساسي مسالې ته هم تاسې توجه وکړله. وګورئ دوستانو، دا زموږ اوس په یوویشتمه پېړۍ کې ژوند کوو، دې کې هیڅ شک نشته دی چې بالکل موږ پښتانه سو، یا به قوم مومند یو، یا به افریدي یو، یا به وزیر یو، یا به سلارزی یو، یا به پښتون یو، یا به هر څه چیستو. خو ولې اوس د دې وخت راغلی دی دوستانو چې موږ باید د خپل ملي هویت نه پاید دفاع وکړو. زموږ ملي هویت په زموږ په هغه ملي دغه باندې تثبیتېږي چې اوس موږ ولیکو چې زه پښتون یم، دا کفایت کوي. دا که زه یم چې زه سلارزی یم، زه حمیدزی یم، زه مومند یم، زه پلانکی یم، پلانکی یم، دا موږ نور هم په نورو شاوخوا او په نورو باندې دغو باندې موږ ایشي. او زموږ په منځ کې دا داسې یو که سړی داسې فکر وکړي یو غیر مستقیماً یو خنډ دی زموږ په منځ کې دغه مسله چې موږ په دغه قومونو باندې تقسیم شو. دوستانو، دا مې هیله ده چې فقط د دغه مسایلو نه باید موږ تیر شو او فقط دغه ملي مسایلو پسې وګرځو چې زموږ افغانان یستو او په قوم باندې پښتانه یستو. په هغه تذکره کې هغه یو مسله مهمه ده چې فقط پښتون باید موږ ولیکو. موږ باید په دې پسې وګرځو چې احمد زی ټولې باید واخلو. دوستانو، که موږ تذکرې وانخلو، سبا ورځ که کوم مشکل سره موږ مخامخ کیږو، یا د دولت په سطحه باندې، یا زموږ هغه کوم حقوق او دغه چې موږ ته نه رارسیږي، باید په دې کې دوستانو دولت ملامت نه دی. دا زه تاسو ته همداسې د واقعیت درته وایم، په دې کې موږ او تاسې ملامت یاستو. که موږ او تاسې تذکره واخلو د خپلې علاقې، د خپل کور کلي، د خپل ولایت نه، چې هغه وکیل موږ ته هغې ته رای ورکړو چې هغه واقعا یعنی د خلکو خدمتګار او د خلکو په خدمت کې، یا هغه رئیس جمهور ته موږ رای ورکړو چې هغه واقعا چې د دې خاطر نه چې موږ ته یو دوه روپۍ راکړي، یا کوم قومندان یا د چا د لاس د خواهیې موږ سره کوم کومک کړی، دې پسې باید ونګړو. که غواړئ چې د ټول ملت ژوند، د ټول ملت په مجموع کې خوشحاله، آرامه او با امنیته او با صلح او با امنیته افغانستان ولرو، نو دوستانو د زړه د خلاص هغه چا ته رای ورکړئ چې تاسو ورباندې باوري یاستئ، چې خاص کر وکیلانو ته رای ورکړي چې بلکوسه کله ولسي جرګې ته ورشي چې د پښتو ژبې نه خپله دفاع وکړي، نه داسې وکیلانو ته لکه اوس همین او مایین شو.
اسی د پښتو زینی ولیدل لاله شو د پښتنو زینی سی د پښتو چوکۍ تل کوي مګر به د پښتو جبې څخه دفاع نه کوي په فارسی کې مونږ دا نه و ځکه مونږ د ملت باندې جبې د پښتو فارسی خو مګر مونږ پښتانی او باید هغه د پښتون حکم دغه چې دی په برخه باندې هغه ولسی جرګې ته ورزي نو باید به خپل پښتو جبې وای ځکه یو تاجک رو راځي هغه ته خپل په فارسی باندې خبرې کوي مونږ دا غو نه ګلم نه کوي او هغه من پدې باندې دا ګرام نه دار کوم چې زګدا په ګرام دی امرامت دی زګدا کې د خپل جبه د بیت هغه خپل جبه وای فارغه پښتون چې منګه ورته ووټ ورکو د پښتنو په برخه باندې هغه راځي ولې چې رګته بای نه به په پښتو خبرې وکي او د خپل پښتو جبه څخه دفاع وکي زمانی سے ډېر خوږی خبرې موږ دا بالکل واقعیت دی چې موږ د هیڅ جبه سره تعصب نه لرو ته هیڅ جبه ته منګه په بد سرګنو ګورو د هیڅ قوم ته موږ په بدن سترګونو ګورو ولې د خپل ژبه ساتل د خپل قوم هویت ساتل د خپل ملي هویت ساتل دا یو اسلامي فریضه ده او دا او دا په انساني او حقوقي مسایلو کې هم دا هر انسان د حق لري چې د خپل ژبه او د خپل قوم دی ولې چې ډېر زمونږ پښتانه اول دا دومره دا مسله چې وغځېدل او دومره وښودل دا دوی د لاسه ځکه چې دوی اوله کې د افغان او د اسلامیت کلمې ته ووټ نه ورکوا کوم راي چې وا هغه د خلاف باندې دا نو کوم موږ پاینده کې به پر اتلونګي کې داسې وکیلان مشه خبره او رای وته ورکوا هغه به ولسی جرګې ته وټاکو نو دا به د پښتنو په ضرر تمامېږي موږ باید داسې وکیلان ولسی جرګې ته وټاکو چې په پښتو ژبه مینې په پښتون ولای خپل مینې او په افغانیت مینې په خپل وطن مینې چې به د وطن د حقوقو څخه دفاع وکړي نه داسې چې راشي او بس دا ځینې وته ډالر روان یا د ایران یا د پنجاب نه او په هغه باندې به خرڅېږي او د خپل ژبه هم خرڅوي خپل افغانیت هم خرڅوي او خپل ولس هم خرڅوي او په قومونو کې تضاد پیدا کوي نو داسې پښتنو ته باید موږ ووټ ورنکو هغه پښتانه چې حقیقي پښتانه په وطن مینې هغه ته باید ووټ ورکړو بالکل زمانی صاحب ډېر خوږې خبرې موږ دا وخت تمام بس دي زمانی صاحب یو مثال اورم که یو څوک مثلا یو وکیل چاته یو 200 روپۍ ورکړي چې ته زما په سبا ته ماته رایه راکړه د پیسو په مقابل کې کنه دا په واقعیت باندې هغه کومې پیسې چې اخلي هغه به د دې هم په دردونه لګیږي او د ملت په درد ونه لګیږي چې یو واقعي او هغه یو حقیقي وکیل ته د رای ور نه کړي دا به په خپل ژوند کې ټول عمر په خیمانه شي ما څه کړی دی یو څو پیسو په خاطر باندې خپل کورنۍ خپل ملت خپل قوم خپل کلی مې خرڅ کو دا به د خپل وجدان سره به په ټول عمر به د دغه سره مخامخي نو دوستانو د هیواد او د یو مترقی افغانستان جوړیدل زمونږ او ساسي په لاس کې دي موږ باید واقعا د زړه د اخلاص د ملت او دغه د ملي منافعو په خاطر باندې موږ قرباني ورکو نه داسې مثلا یعنی کومګه دا کار وکړو دا زه مطمئن یم وګورئ که تاسو موږ د اروپا تاریخ وګورو زه په اروپا کې تقریبا شل کاله اوسېږم دغه پروسه چې یا دغه چې کوم اوس په زموږ په افغانستان کې روان دی دا حالت په دې هم تیر شوی دی ولې دیو خلکو هغه خپل مینی ملي ګټ او هغه ملي منافع د هغه شخصي منافع نه بهترې ګڼلې دي ځکه چې د حالت تر رسیدلې دي د دیو تاریخ هم لوي اوس د دیو شون جوړ له هر ټول مسائل د غدي اته نورو هوادونو سره هم کومک کوي نو دوستانو د هر څه زمنګ او ساس په لاس کې دي موږ باید یو نفر دغه نو کوچ پلان کوي ولسم شر دی د دیو له دسیو نو کو دا ملت د ټولو دا د هیواد په ټولو باندې حق لري واز ولسمشر واز وزیر واز رئیس په حق نه لري که هر سړی باور سه یو څو زما یو مثال لرم دا د یو ډیره مهمه خبره ده یو کال مخې دوه کال مخې تصادفي منګه یو کورس کې و یو چا پښتنه وکړل یو خارجي چې په ډنمارک وړو کې هیواد دی او تاسو په کې اوسېږي چې دا څومره پولیس لري نو د مارکې پاتې د ول چې موږ تقریبا 15 میلیونه نفوس پولیس لرو په دې د مارکې هواد کې نو هغه خارجي پښتنه وکړل چې څنګه ساسو په د مارکې 15 میلیونه نفوس ته نو دا 15 میلیونه ټول پولیس دي بالکل دا ټول پولیس دي ځکه دا هر انسان د دې یعنی هر وګړي د دې خاورې مسولیت لري لکه د پولیس غوندي که یو مشکل یو خراب یا غیر قانوني او هغه غیر د اصول کاری هغه اوتومات دا خبر ورکړي نو دا مثال مې باور سه په پم دې خاطر او هدایت زمانی تم سلامونه او زیګر ثابت زګ دې ټول سلامونه کلی دي رحمت الله عمر ته دې ټول ته موږ هم سلامونه کوو او ژوند دې وسی آرام ژوند دې ولري سر
د فیسبوک دلاره غ لايك پرورې د ګورو خزمن مصرفي پچا سب د پښتنو پرې خولو کې ډیر زیات کار کوي او اول بچ پښبندۍ بنه باندې راتو نو پچا سب براتو ډیرو اوسا ګل خان او ګل مرجانانه به تکنظام کولې خو به هغه د پښتو د ریک لک نیولې او ډیر زیات دفاع کوي د پښتنو ما پچا سب یو بل ډیر خپل پروګرام شروع کړ خپل شینوار ته درې خولو د پاره چې هغه د قادر د زمر د والقین اخلاص کی دا راکه جاری ته سپیغور ورکه چې باید د ځوانان د قدیر د کورنۍ د چاپروسی نن لاس وای ډیر ښه ډیر ښه نو دا ډیر ښه کار کوي پچا سی په بس مبارز سره دی چې اوس انلاین هم نه فرق نه کوي خو دا شانته ټول په کومو ته ښه ده چې یو مثبت مبارز مثبت مبارز باندې او ځوانان دای کی او بل دا کار دی چې دا سوشل میډیا چې دا دا د پښتنو لپاره یو ښه دا د تلای چانس چې زنده دي دغه نو وګورئ کوم کو واس خیر نور بل میډیا نه لرو نو دا میډیا دا په کار ده چې په ژوندۍ باندې راشي او پښتنو خبر کړي ځکه کوم دا پی ټی ایم هم دي مونږ هم د دې لپاره یو سپورټ کوو او دا د دې لپاره هغه خلکو ته خپل پیغامونه ورسوي نو کچیرته دغه سوشل میډیا نه وي نو دا غي आवाज باندې په مشکل خلکو ته رسیدي په خام بیر خلکو لکه عوام منیسټر پارټي غفار خان بابا درې دویم لکه ډیر کوششونه وکړه خو دا غي आवाज خلکو ته نه رسیدو ځکه چې په وخت کې سوشل میډیا باندې کوم هو رسنۍ نه و او هغه خپل د دولتي رسنۍ چې وی هغه خو دا غي आवाज لکه پر ساعتو لکه دا اوسې پر ساعتي معلومه نو په دې خاطر باندې دا یو مهمه رسنۍ ده نو په دې باندې راتګ باید مثبت راتګ وشي موږ باید پښتانه یو بل خبر کړو او هغه کوم پښتنو کې چې د پښتنو خپل احساس مرشوي دي هغه ول باید راځوندې کو ځکه هغه ملامت نه دي خاص کر په کوزه پښتونخوا کې چې دي هغه ته هغه حساب ورکړل کیږي چې په هغه کې د پنجاب د ګټي په کې دا راغښتلې دي نو په دې خاطر باندې هغه په فکرونو کې همدا د وړکوم نه مزه تر به کړې دي تر به کوي او خاص کر په درسي کې همدا ورخې نو خبرې وګدې شولې اوس به د خیر سره به د موسیقي پروګرام شروع کیږي او کته او پینځه د خیر سره اوس دوستان راځي به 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 به